وبركاته. بسم الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لكتاب عمدة الأحكام ده شرح بسلسلة كي ده مبارك درسونه أو بيا بدي كتاب كي ده منزا مسائل بيانيدو داغا حديثونه وزاحت روانو چه داغي تعلق ده منزا سرده أو بيا ده خبر بيانو چه منز دا عبادت تي او دير لوي عبادت تي نو دا عبادت چه پا سيئي طريقه كول غواري نو دا غي دا پارا با دا رسول صلى الله عليه وسلم حدیثونو ترجو كي اكثر عوامو مكتب سنگ پتے لگي نو خلق دا علم نتا پوس كي دا دی خبری چی پا دی مسئلہ بانی دلیل سدے یا دا مسئلہ قرآن و حدیث کی سنگا دا آغا بتالا جواب در کی کچر تا و تا معلومی و کنی معلوم نو اللہ والا انسان چی دے نو آغا دی خبر کی شرم نکی چی و سلی تا داوی چی ما تا پتنشتی ما یو حدیث بین کڑا و سرد ترجمه و دا گئی بعض مسائل بین شیو و اکثر پاتی دی أغا حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما دي أغوي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة. رسول صلى الله عليه وسلم جب كلمون شروكو أو بدي أولك بي الله أكبر وي تكبير تحريمك ندغ تيمك بي لا سنو چتول أغو بوري أو دلا سنو دو چتول طريقة او کمزی پوری بے اوچھتے سنگ بے اوچھتے دا دے تفصیل ٹول تیر شیوی درس کے بین شیو و اذا کبر لرکوع او بے چی بکل رکوع لطلونو بیا بے رفع الیدین اکلو رفع الیدین دا لسنو چتاولو تو و اذا رفع رأسه من الرکوع او کل چی بے رکوع نسر اوچھتکو رفعهما کذالک نو بیا بے لسنو اوچھتکو و قال سمع الله لمن حمید ربنا و لك الحمد او دا ذکر بے وسروی وكان لا يفعل ذلك في السجود او سجدوك ببالا سنن او چتاول ده حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کی ده لیکن لو یہ مسئلہ اقدر فریدینو بیان شویده ومن پرون عفون پا آخرنی درس کے پا تیرشیوی آفتہ کے من ابتدائی او سو خبری کڑیوی چی ده مسلمان ده پارا یو دلیلون پورا ده خو پا شرط دی چی مسلمان کی زد او تعصب او عناد نی چی کلی یو سلی که زده و تعصب و عنادی که دده تا یو لس حدیثونا یو شل حدیثونا بین که خودی پی عمل نک نو داوس وازیح روایت تا سی بخاری سی مسلم که داونی چی بل کتاب کیده آغا کتابونو که دی چی امت پا دی بانی اتفاق دی چی لاللہ دا کتاب نباد سی کتاب آغا سی بخاری دی بی سی مسلم دی او دا دا امام بخاری یا دا امام مسلم رائم نده چه سلوی چه دا دا اگوی رائم وان زکر چه اگوی تا تا حدیث را نقل که وی سند دا ده پا دی سند سر رسول اسلام تا خبر رسی اگه با دا کار کهو مسلمان دا پارا دا پورا دا نیوسو اهمی مسئلی اگه دا یو دا چه دا تیرشیوی درس که زمان ذهن که خبره نیره شوا در فریدین و منگا سلور طریقی ذکر کردی وی سینے پوری وگو پوری وگونو پوری دا وگونو دی پوسکو پوری خود دا طریقہ بکی نشتی دا اگر دا باز منگلی دلی عربو کی مشتی عجبو کی رفلدین دی سکی دا لیدرم دی کنم دیدی دا رفلدین نشتی دا دیتا رفلدین نوی دیتا لسون چتول نوی دیتا لسون خوزول وی او مسئلہ دا لسون دا خوزولو نای چیتے دی حرکت ولا لگور کوی خوزول ناکہ صحیح منسی کیا کرنے دا بعض کسان مالی دلی او بعض اگر چھ خب یعنی دیندار ہے دا منسی کیا دیسے دا سستی پا حالات کے یعنی سست نہیں خب شوق کے ہوتا والا
ولا لاسونا بيچ ولاري سټ به دي سپروتي او چیر پاسی دی سجدی را ته بچ بس د ملاتری مات رو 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 بدری دموک او باز لا دی تر تقوا نه خو وی در دین دار سړی نه خدا چیر د سټ په منځ کې جوړم پروتي او سترګي بندي او ډیر په دغه سره ولا سونه دي سی ولا سونه موسکا صحیح موسکا وا بغیر د سټونو زنګولو نه بغیر د ځان اسی راخ کو دور راخ کو دور صحیح موسکا او تقوا دی ته وی د رسول صلی الله علیه وسلم سر په منځ کې نه وټیټ سر باندې سټ باندې وړولې نه به د رسول صلی الله علیه وسلم را پاسېد د سجدې نه دي سی چې هغه به په څلور پنځه دمو کې را پاسېدو نه د هغه لاسونه به هغه دي سی وهل نه به دي سی ولاړو د یو نیم سړي د لاسونه دي سی وران یا کودي او دي سی ولاړې ته به د چا سره خبرې کوي چې انسان سره ولاړ دی الله ته چې ودرېږي په ادب سره په احترام سره بیا ته په منځ کې دننه ولاړې دا خو لا پرېږده چې بې وجې سر ګرول او بعض یعنی سړی حیران شي چې ادب د الله د سړي نه هېر شي بعض دېږې پوزه کې به ګوتې وي بیا به غوږ کې ګوتې وي او څوک به خوله به وازه کي څوک به ډرقیه چې ګوته الله ته ولاړې په دې لږ ساعت کې به تا باندې یو دسې حالات رالو چې ته دومره ګډوډ شو ټوټل لس منټه پاو سات الله ته سړی ادب کې ودرېږي الله ته چې ودرېږي نو په احترام سره ودرېږه مانځه کې ادب پکار دی د الله نو دا رفع الیدین په یو ځای کې هم نشته حدیث یې کول دا اوس کیدی شي که دا یو نیم سړی هر طرف غږی راغږی داسې جومات ته ورغلی چې هلته خلک رفع الیدین ولا ته بد ګوري جاهلانی او دی وایي چې کول هم غواړي او نه کول هم غواړي دواړه خوشحال نو اوس منځنۍ لارې بیا دغه ده منځنۍ لار کومه ده نه داسې نه تا خو لاسونه داسې اوچت کړو په دیزي داسې کول ده دی اوس منځنۍ لار شو هر یو دی خوشحاله کړی ته اوس ته مه ویلو که زه یو تعزیې ته ورغلم هلته یو کس ناست شو موږ سره چې به کېناست شو زموږ دا خبرې به یې کولې دی خو اخوا دا خلک هم نخه په کولی شي ملا ګوټی ورته کې چې زه ورننوتم یو کس دوه راغلی وي لاس مې اوچت کړو ما خو بغیر لاس اوچتولو دعا کولم الله دې وبکړي الله دې برحم او هغه دیشي یعنی پوره لاس نه اوچتې دیشي نو چې ما ورته وکړو بیا دا بټن بندول دا دی کولاوه دا اسې هغه د دین نه لوبه جوړول دي ټوګه جوړول دي ښه په نره یو کار کوو چې دلیل پی او چې دلیل پی نه وي په نره یې پرېږده دا کوم ځای کې راغلي دي چې دا لکه یو کس ویوي وي زه دا سوال کوم چې جومات کې منځې ته ودرېږم کلي کې او بجلی لاړه شي چې زه رفع الیدین وکړم نو بیا خو ته د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه مین نه ته بجلی تلو ته په انتظار یې چې د رسول صلی الله علیه وسلم طریقې سره دې مینه یې هغې کې به څوک دا خبرې نه کوي دغه شان یو بل کس و چا راته ویوي دلته دې رفع الیدین کوي منځ کې کلي کې نه کوي بیا ما ولیدو څه وخت پاس ما لکه ته خبر شوی یم دې بس یاره هغه زمونږ هغه خلک چې دي یو هغه نو دا اوس خبره شو زمونږ خلک چې دي هغه ما ته دا منې چې دا د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه ده او دې کې خو شک نشته نو دومره بیا ته د خلکو نه مجبوره شوې چې د هغوی په مخ کې ته د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه عمل نشي کولی او چې الله درنه تپوس کې قیامت پورې چې دا خو د پیغمبر طریقه وه دلته یو څو بنیادي مسلې د دې نه مخکې چې زه درته په دې نور دلایل بیان کړم اولنی بنیادی مسئله دا یاده کوي ګوره دا د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت عمل دی په دې پورې به استهزاء او ټوغه نه کوي دا بنیادی خبره یاده کوي دې ته ماشی شړل دې ته مچان شړل دې ته د خره د لکۍ په شان لکۍ وهل دا قسمه خبرې دې قسمه سنتو پورې کول دا په اصل کې ته د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه پورې مسخره کوي او چیزه ده ته دا وایم کومې چې نه مني چې راته چې منځ ته ودرېږي او ولکه الله اکبر وایي نو ته هم دلته ماشي شړې که مچان شړې نو نه داسې ونه وایي کافر به شي دا خو د پیغمبر نه ثابت طریقه ده ځکه یې موږ کوو نو دا موږ دلته د چا طریقه بیانو ځکه وایي ته هم د پیغمبر خبره کوم نو دې پورې استهزا و هلته استهزا نشته هلته استهزا حرامه شو بله مسله دا یاده کوي ګوره صحیح صریح واضح صحیح سند والا دلیل سړی په یو مسله وخی بیا
بيا بعمل كي فأسي تشو قيسو دكو اسلو كمزور روايتونو باندي مسألة نسابيتي لكو اس كم كسان چي داوي چرفو لدين كول نشتي منزكي أجيوي دا مشركان ومنافقان وببوتان يخودي وبترخونو كي مشركان أغوي ببوتان يخودي ونرسول صلى الله عليه وسلم ويجالسون وچت كي جلا بوتان وليجي دا خبر حیران بالشی چې کله دا یعنی خيار سړی به په دې کې به ځان په زور کم عقل کړی بلیږي اول خدا خبره چې مشرکان مکه کې وو اکثر مکه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دیسې مونږ نه کړی شاته بس مشرکان ولاړو مکه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کمزور هغه به ځان له خپل مونځونه او دغه د ملګرو مونځونه پټو مدینه کې منافقان به هغه بسې شاته ولاړ وو او منافقانو په ظاهره کې ځان مسلمان ښکاره کوو نو بوتي جومات ته ولې راوړو ځان کافر ښکاره کوي ها منافق سو ظاهره کې سي مسلمان کلمه به وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مجلس کې کله سو ګرځېدو را ګرځېدو نه دې بوت را وړي چې خلکو ته حقیقت کاری شي درې منلو خبره بل خبره چې عجیبه ده د دې تر ماشوم ذهن تلی شي چې دا د دغه رفریدین سره ولېږي نو د اولنی پیر رفریدین سره ولې نه ولېږي الله اکبر سره چې ته مانځه ته ودرېږي منځ دې چې موږ درې ټول دې سکو کنه بلکې زموږ خلک خو پکې غوګونه متاوي راتاوي او خلک لاسونه له منډه اوچت کړي نو چې دومره تا لاسونه اوچت کړي دي او غوګونه تاوي راتاوي نو دلته د بوت ولې نه ولېږي بیا رکو له چې سړی لاړ شي د سړي دا لاس سم وغځېږي په زنګنانو پروت وي او دا کافر بوت ته خطې دی په طرخ کې نه ولېږي سجدې له پکې ته لاړې لاسونه دې کېښودو بیا دې راوچت کړو بوت نه ولېږي او دا سکه مقلانو چې بوتانی په ترخونو کې خودو دی په جیبونو کې ولې نه راوړو خو جیب ته به بوته چولې قصه به ختم شي چې په ترخ کې بوت نیولې خو اوس دا داسې خبره ده چې په دې رد کولو باندې ما ته ځان کمزور ښکاري یعنی سړی چې ته په یو داسې خبره رد وکړي چې سمه خبره یې نو هغه مزه وکړي نو اوس زه په دې باندې څه رد وکړم یعنی یو قصه نه اصل شتی نه نسل شتی نه سر شتی نه خپی شتی خو زمانگا زینو که بازو مشوره کرده ده بازوی مشر صحابی نه نده ثابت ته کشر نه ثابت ته ده اوس آقا خبری دی چه سره یعنی عوام پی دو که کولش نه نه وی ده مشر دیر پویدو که ده کشر دیر پویدو یعنی اوستا تی و مسئله ده دین را ورسی ده تبا دا تپوس کې چې دا مشر صحابي ویلي دي که کشر ویلي ها دا کشر د چانه بیانې نه دا کشر د چانه بیانې د رسول صلی الله علیه وسلم نه نو بس پوره نه ده اوس پکې دا چخصي وایل چې دا د کشرانو دي او که دا د مشرانو دي دا اسې یعنی یو خبرې له بل رنګ ورکول دي عوام دوکه کول دي یو کس ما پسې راغی ډیر متعصب او انتهایی تر دې چې په لاره به تېرېدو دې طرف ته توجه ساتي تر دې چې په لاره به تېرېدو نو سلام به یې په ما نه اچو او که ما به سلام واچو جواب به یې نه راکو سورخ باید ګورم سړی درسونو کې ناست دی او دوا سلام او ډېر مینه محبت رفولیدین هم کول لمانځه کې بیا ما سره میلاو شو بخانه وغوښته وایي موږ جهالت کې وو او ما ځکه پرې د هېڅ خبره نه ده موږ ټول رونه یو خو دا مسله څه وه چې ته درسونو لم را روان شو هغه وي زه د یو مولوي صاحب سره میلاو شوم چې زموږ خپل مولا و وایي ما ورته چې ګوره زه ساده سړی یم په ډېرو قیسو نه پوهېږم عوام غریبان هم په ډېرو قیسو خو نه پوهېږي ځکه زه وایم عوامو ته سپا سپینه خبره کوه په سره پښتو کې چې دا مسله دیسې ده دا دیسې ده خبره ختمه شوه نو ما ورته چې سپا خبره به راته وکړي ځکه چې نور زم کشمکش کې شوی یم چې هلته کسان ملګري دي راځي زما خواله ما ته وایي چې په دې خبره دلیل دی په دې خبره الله وایي د الله پیغمبر وایي نو زم ځان ملامته ګڼم چې روس الله د الله پیغمبر نه که دا په رښتیا ثابت یو زه نه کوم دا خو زه مجرم یم الغرض وي هغه ما ته قصه شروع کړی ما ته وایي چې لنډې راته ختمه کړم وایي چې او لنډې ختمه کړه وایي یو صحابي مشر دی بل کشر دی لکه عبدالله بن مسعود مشر دی عبدالله بن عمر کشر دی ابو حمید کشر دی دا کشران صحابه کرامه ته بیانو
اوس ګوره وي دا مشر وایي چې پیغمبر رفع الیدین نه دي کړي، حالانکه دغه روایت سندن کمزور دی، خو دې ورته اوس وایي. وایي دا مشر صحابي وایي چې پیغمبر رفع الیدین نه دي کړي، او دا کشر وایي چې کړي دي. موږ به د چا منو؟ مشر خو پوهی کنه. ما ورته چې مولوي صاحب زه پوه شوم، مطلب دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کړي دي. مولوي صاحب ځان له حیران شو چې دا خو یې بله جای خجول کړی، زه خو سړی پوکو به چې نه دي کړي. نو ما ورته وایي چې ته څنګه وایي چې کړي دي؟ زه درته وایم چې مشر وایي چې نه دي کړي، کشر وایي چې کړي. ګوره وایي تاسو دا وایي چې پیغمبر دا کار کړی دی او بیا یې پرېښودی دی، بس پکې دي سوي. دا رفع الیدین یو وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کول، بیا د مرګ وخت کې نه دي کړي، منسوخ شوي دي. دا سان ټکی بعد منسوخ شوي. نو یې معنا ده چې تاسو دروغجن وایي په دې خپله خبره کې. نو ما ورته وایي چې څنګه وی وای چې کړي دي؟ نو بیا پکار دی اولی کړي، بیا پکار چې دی مشر ویلی چې کړي دي، او بیا یې نه دي کړي. نو پکار چې دی کشر ویلی چې بیا یې نه دي کړي، ځکه چې آخري وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاو شوی دی. سړی الټو په هغه کیسه کې کوسو شو، هغه کمه چې ده جوړه کړې وه. بله وي، تاسو دا ته اعتراض په مخه کوي چې دا رفع الیدین ثابت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګه پورې کړي دي. نو تا اوس وایي چې کشر وایي چې کړي دي، نو کشر خو آخري وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاو شوی دی. معنا ده چې مرګ ته نږدې دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم رفع الیدین کړي دي. بس وي داګه په دې خبرو باندې زه مطمئن نه شوم، راته پته ولګي چې دی کله ښی طرف ته منډه وي، کله ګس ته منډه. او الله مې زړه دې ته مطمئن کړو چې دا شوي دي. ګوره دا خبرې څوک په حدیثونو کې نه کوي چې کشر کړي دي او که مشر ویلي دي. چې یو صحابي راغی تا ته دا ووایي چې ما رسول صلی الله علیه وسلم لیدلی دی او دا کار یې کړی دی، پوره نه دی؟ بس دی کنه. ولو که د ده عمر صحیح کمی، اگر که دا ښځی او داسې صحابیاتو نه هم روایت راغلی دی کنه، وایي ما رسول صلی الله علیه وسلم لیدلی چې دا کار یې داسي کړی، ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی چې دا کار داسي کوی. اوس موږ سوی دا زنانه ته نارینه نه وښایه. بله خبره بعض دا وایي، وایي رفع الیدین کیی، نو ته ثابت که داسي چې حدیث کې راغلی چې رسول صلی الله علیه وسلم د مرګ پورې کړي، دا ټکی بخې. دا سور جهالت دی، جهالت یو لک کمزوره یو سوري، دا سور جهالت. لکه اوس دلته عبد الله بن عمر وایي کانا، او رسول صلی الله علیه وسلم چې دا کار به کوو، پوره نه؟ نه، ما ته ټکی وښایه چې بای کې دی چې مرګ پورې کوو. دا زد دی، دا تعصب دی. او ځکه زه دې کسانو ته دا وایم، دغه مولیانو ته او ملګرو ته، چې ګوره دا ټکی مه وایې، ګنې داسې خلک به م راګیر کړي چې هغه به غیر مسلم او بیا به له جواب نه شي ورکولی. لکه اوس دا موږ وایو چې رسول صلی الله علیه وسلم به په رکوع کې سبحان رب العظیم وایي، دا موږ هم منو، ټول یې مني کنه. او چې یو سړی اوس دوی ته دا ووایي چې زه د هغه وخته پورې نه منم چې څو پورې دې راته حدیث نه خولی، او په هغه حدیث کې دا ټکی نه وي چې رسول صلی الله علیه وسلم به د مرګه پورې په رکوع کې سبحان رب العظیم وایي، او بیا به راته دا ښایي چې د مرګه پورې به تحیات وایي، او بیا به راته دا ښایي چې د مرګه پورې به الحمدلله وي، او بیا به راته دا ښایي چې د مرګه پورې قنوت کول، او بیا به راته دا ښایي چې د مرګه پورې سلام ګرځو. او ته به ورته کومه کومه ثابتې؟ ته خو حدیث بیان کړي چې صحابي وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم په رکوع کې سبحان رب العظیم وایي، ابا راته وایي چې نه، داسې حدیث وښایي چې بایي کې دا ټکی چې مرګه پورې به سبحان رب العظیم وایي. دا دې څومره ځان په مسئله کې ور واچو چې صحابي وایي رسول صلی الله علیه وسلم دا کار کوو، خو کوي کنه؟ زه به درته یو څو دلایل وروسته پیش کړم چې صحابه کرامو به دا کار کوو، لکه ابوبکر، عمر، عثمان، علي رضی الله عنهم اجمعین. د رسول صلی الله علیه وسلم د مرګ نه بعد که چېرته رسول صلی الله علیه وسلم د رفع الیدین پرېښودي، نو دوی د هغه د مرګ نه بعد بیا ولې کوي کنه؟ بیا خو پکار چې هغوی پرېښودی وي، او بیا هغه مشران صحابه کرامو، دې به اوس څه جواب کوي؟ مشر کشر خو پکې دوی راویستي دي، نو هغه مشر یې کوي. ابوبکر صدیق له نه و پکار چې بیا پرېښودی وي. او آیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم پوره تابعداري نه کوله؟ که څنګه موږ د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري به کوو، ابوبکر صدیق نه کوله والعیاذ بالله؟ دا فالتو خبرې دي. بعض وایي دا اوس زه حیران شوم دې بعضو دې ذهن ته، وایي الله وایي چې قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. مؤمنان یقینا هغه مؤمنان کامیاب دي، کم مؤمنان چې په مانځه کې عجزي غلي ولاړي.
نو اذا دي ما ندعش من ذكر في لدين نكي نو القران ندى مساله ثابته شوى ترى في لدين بمن ذكي مش يعني من ذكي خشوع ستوي ها ده غير باشتلاكي زي رفع اليدين نكول نبي يقول بدي مريسي تدعي جستا بمانزيكي مخشوني شي زكي تاوريني تكبير سرطا رفع اليدين كلي بيقول ستا دي كيم خشونا بازوي ويدا وابيان يو منزباني بينزي شريال وركي شرف اليدين بكي مجي يوم مجلس كنا شو سبينجيري بكي داك يسوك ما هو تيما جيسم كده كده ما تموه ندو فايدة بشي يو بدايشي چه بدي خبري حقيقت مهم معلوم شي بلا دايشي بيهم زنا پريدم نو بيا بدا دين سر دنیا هم گتا پینزی شرا لیو منز دوره جسو شو یو سل پینزی شرا لیشو نو چه یو سل پینزی شرا تم علاوی گیا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم بطریقہ عمل کے تدور سب واری بس دا سٹی وگرو اوزی کو یو کس لی گیا ہو دا سند دے یو کس لی گیا ہو بیا اگر کس کے در پیدا کو اگر مو یو کس لی گیا ہو اگر بلو مو یو کس لی گیا ہو دا مونگ سر سمرو ملگیری کینی پاسی دوی نتا پوسو کے معلومات ہوئے کمی علی پا منزباری پیزی شلالا ورکلی تھی دا دلیل نسلے متاثر شنو پا دے عمل کے زمونگ دا خلکو سر لند خبر بس بس خرشے ہے خرشوه او مذهب بدل کرده ده یه عرب از ده سو ده عرب کجوری با بخوگی رگی ده اینه کجوری از ده سی که پیری شده جایده پارز دین بدلو با او زکر اکثر ده بلگرو تایم زم دی سلیت ده وایا چی ده خوستا پا ده مذهب که بیا کم زورتی آده چی تان خلق پا کجورو آوری دگه ایمان ده تا ده سلفیانو نیو پا کجورو آره وکره یعنی کتا داوه چی دل یو ترک کجوری را گری دی پا یو ٹرک کجورو باندی دا مذہب پرے خود نو تولا دو ٹرک راولے گا چی دے بیا دے مذہب تیرا وارو زکر چی کجورو نخواگا اسی متاثر دے تیرا وارو بیا تا اس خبری دے او دا غٹو علماء پا بارکی لکے شیخ عبدالسلام رحم اللہ بارکی دلوی دا کمبلو او دا کجورو ٹرکو در آگلی او عوامی بیانی نو سڑے ہوئی چیز سوالو کم چی علی سمین کم رجل الرشید پتا سو کہ اخیار سڑے نیشتی دا اقل خواهن چی دا ہوئی چی رونو دا مسئلہ پا دلائلو ثابت ہے کہ پا دی او تو باو تو مسئلہ نا ثابتی گی دا بوتان پا ترخ کینی ولی و دا ماشی شڑل دی و دا چی دا انگریزانو پیسی دی و دا دا کجوری دا سعودی عرب دی و دا دا کویت کمبلی دی پا دی او تو باو تو مسئلہ ثابتی گی منگ الحمدللہ ثابت ہو خا علانیہ خوازیہ خخکارا نہ بچا پوری مسخرہ کو نہ بچا پوری ٹوگا کو نہ دروغ جڑو تو زورشتی زکر چی الحمدللہ دلائشتی نہ چی دلائشتی بیا دی قیسو تو زورت دی قیسو تو زورت نیشتی باز دا ہوئی چی او زدہ اہمی خبری توستانم بینم چلا زیان دا ٹھول کولا ہوشی باز دا ہوئی کچر تتشافی مذہب کینو بے کوا زکر چی امام شافی ویلی دی چی دا پا منزه که شتی اوز که تده زده ہوئی چی نا پیغمبر ویلی زیکم بیا توابی بیا بینک کتا ہوئی چی پیغمبر ویلی دیو کومه نو بیا بینک او کتا ہوئی چی امام شافی ویلی کومه نو بیا بی که ولی بی که زکر چی امام شافی ویلی خود امام شافی امام محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کڑی دی اگر ویلی دی نا منگ سر دمر طاقت نیشتی چی منگ حدیثونو تورسو نو منگ مولیانو بسیزو نو مولیان چرا تکم خبرو کیا گبا منو دلتا بیتا تدا ہوئی نو دمر مند چی تاوالا چی پا امام شافی امام ابو حنیفہ بسیزی خو لگا بسی مند آخوا ہوا لگ بسی برا لارش دلیل معلوم کا بیا پا دلیل بانی عمل کا وکا او زی تاوستم داویم او سوک چی زمان دا بیان اوری او سوکی چی اینی کچا تا زمان کم خبر غلط معلوم شوا نگور اخکار دا خلکو بمخ که ما تا سرد عدب و دا احترام عدب پا چوکات که ما تا ویل جستا خبر غلط دا او کچا تا پر فلدین و کولو بندی سی دلیل یو ملاو شو یو نکولو بندی پر فلدین نکولو بندی یو سی دلیل ملاو شو چی بای جرحنی
محدثين ویلی چې دا سیده یو محدث وتن کم زورنی ویله مال راوړی زبد خلکو ته بیان کم نو بیا بر ته زوم چې دامشتي او دامشتي بیا ته دې سینه چې رفردین کول نشتی ځکه چې کول باندې بیا ما دې سونه ډیر دي او کچرته چا یو راوړ بل خبره امخ کې ورځو کې راته یو ملګری راغلی د ملک نه ویزیت باندې اگر ته قصه کوله ویزه په مولای صاحب پسې ورغلم او ما ورته ویي چې جومات کې چې مولای صاحب حدیثونه مې یو پنځه لیکلي چې کېدی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم رفردین کړي ویما چې دې حدیثونو باره کې ما لږ پوه کړې زه په اشکال کې یم وی هغه ماته ویي چې ته مازدیګر منزل راشه بیا مازدیګر منزل راغلم وی هغه د کسانو سره خبرې اترې او مصروفه او د سره یې ما لږ څه توجه نه راکوله بیا لاړ بل اوس بیا راغلم نو هغه ته پته ولري چې دا سړی مې پرېږدي نه نو چې ونه شو ما په جومات کې په زور وویي چې مولوي صاحب زه دا مسله ما له حل کړه ځکه چې ستا دا ذمهواري ده زه ځان له په کشمکش کې پروت یم که نه دا اوس د صحیح بخاري صحیح مسلم حدیثونه دي موږ خو مسلمانان یو موږ خو د الله او د الله د پیغمبر منو وی ما ته وی چې صبر ګوره جواب ته چې ته چې په منځ کې ولاړې داسې ښه مطمئن الله ته او بل یو ولاړ دی او وخت په وخت پکې دا چل کوي د کم یو دا مونځ ښایسته ښکاري ووایه اوس که نه دا اوس د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیثونو په مقابله کې جواب چې یو سړی داسې ولاړ دی ولې او یو سړی داسې ولاړ دی او په منځ کې رکو نه مخکې رکو نه جرا پاسي دویم رکات درېیم تر پاسي دا چل کوي کم یو ښکلی ښکاري وی ما ورته وی چې مولوي صاحب راته پته نشتي د اوسه پورې لا پوره تحقیق مې نه دی کړی خو دا مې ایمان او یقین دی دا د عامي ایمان دی ګوره چې ښکلی به هغه سړی ښکاري کوم سړی چې د پیغمبر په طریقه عمل کوي که هغه دا اولنی او که هغه دا دویم خو ته ما صرف په دې پوه کړې چې د پیغمبر طریقه کومه یوه ده بیا درته زه وایم چې کوم یو ښکلی ښکاري خو ته راته صرف دا ووایه چې طریقه کومه یوه ده وی بیا اخره کې خبره په دې ختمه کړه چې دا د علماو او د کتابونو خبرې دي عوام بس موږ درته ووایي که نه خبره ختمه شوه دا د مولیانو او د چا دي د کتابونو خبرې او زه تاسو ته دا خبرې کوم تاسو پوهېږئ که نه پوهېږئ پوهېږئ پرې که نه که نه پوهېږئ نو چې اوس تاسو یو سړی وایي دا د علماو او د کتابونو خبرې دي ځان خلاصول دي د څه نه د مسئلې نه ابل روز راته چا یو کلیپ راولېږو په میسنجر باندې او بای کې چېرته یو مولوي صاحب یو کس راګیر کړی دی چېرې دا لیدي سوی چې درې طلاقه په یو ځای درې نه واقع کېږي د یوې نو چې دوی سره بهسه دلیل وي په دې خبره هغه ورته وایي جواب کې وایي د هغوی مذهب جدا دی زموږ جدا دی هغه ورته وایي مولوي صاحب صحیح ده خو هغه وایي چې موږ سره دلیل دی هغه به دلیل ښیي آیا دا موږ چې وایو چې درې طلاقه په یو ځای درې واقع کېږي په یو مجلس کې په دې څه دلیل شتي هغه ورته وایي وروره دا له حدیثو مذهب جدا دی زموږ جدا دی نو هغه ورته وایي په دې خو زه پوه شوم خو څه دلیل دی چې دا درې طلاقه په یو ځای درې واقع کېږي او ورته وایي وروره ګوره موږ امام ابو حنیفه پسې روان یو زموږ زاله مذهب دی دا وی ځل کې دي چې کلیپ تاسو چې ته چا پکې کتلې خو هغه اخره کې به روان شي جواب بل هغه څوک چې ته پوښتنه هغه ورور غریب ځل مسکې چې لکه داسې قصه ده زه ته چې ماته به دلیل وکړې دوی زموږ مذهب جدا دی دا وی جدا دی سې شي مذهب جدا موږ ټول مسلمانان نه که حنفي یا دیوبندې یا پنجپیرې یا شافعي مذهب ولا یا حنبلي یا مالکی مذهب ولا که ما ته خپل ورور نه وایي ما ته کافر وایي زه خو ته مسلمان وایم زه خو ته خپل ورور وایم ها خو اصل ورور ولي دا ده زه ورسره د مینې محبت ورور ولي کومه چې مخلص به یم چې په کوم ځای کې غلط وو هلته به ته وایم چې دلته غلط یې کوم ځای کې صحیح وو هلته به صحیح او چې کوم ځای کې زه غلط وم ما ته به وایي چې ته به غلط یې چې کوم ځای کې زه صحیح وم زه به صحیح مسئله د کفر او د اسلام یې ته جوړه کړې ده مذهب د دوی څه دی جدا دی او مذهب زموږ جدا دی نو اوس که په دې ډکو اسلو باندې مسلې ثابتېږي هغه صحیح ده دوی زورور او موږ څه موږ کمزوري بله مسله دې ته سوچ وکې ښه
امام بخاري امام بيهقي او نور دير علماء دا زيد تقول رسوم غتو امامان نمون عالم دوی په دې کتابونه لیکلي دي چې رفع الدین شتي دي ته سوچ وکړي یو کتاب په پخوانو علماو کې چا نه دی لیکلی چې رفع الدین نشتي دا ډېره اهمه نقطه فایده ده یعنی د امام بخاري په شان امام پې کتاب لیکلی دی مشهور دی په جز رفع الدین باندې امام بخاري په کې حدیثونه او آثار را جمع کړي چې رفع الدین شتي نور محدثین هم کړي یو محدث هم کتاب نه لیکلی چې رفع الدین نشتي اوس که یو سړی لاړ شي ماله کتابونه د پاکستان او افغانستان او انډیا نه راوړي چې ګوره دا خو لیکلی شوي دي چې نشتي نو دا خو اوسنیو مولیانو لیکلي دي دا خو هغه مولیانو لیکلي چې هغوی دا جاخې جوړې کړي چې مذهب د هغه جدا دی او زه جدا دی پوخا دا کیسې خو نه وي نو هغه محدثینو خو په دې کتاب لیکلی چې رفع الدین شتي بله مسله بعض دا وایي نن ولې واجب دي څه دا ډېر خطرناک ټکی دي تو ته نه واجب خو نه وي سنت دي وچې سنت دي بس موږ یې نه کوو یعنې ښه په اسانه موږ یې نه کوو حدیث کې د راځي د عقبه رضی الله عنه روایت دی صحیح روایت دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي لکل رفع عشر حسنات یو پیر چې ته رفع الدین وکړې لس نیکیانې به ملاوي اوس څلور رکعته مونځ دی په دې کې به څو نیکیانې ولي لس كم سنة أو سلي ولي نوي أو لني تكبير سلني سلني كياني تتبع يوم أنزك ملاوي دونا سنتي بزيخ ونكو سبالة بيو كسر عشي چيرا دا پلاني ذكر بو منزك سنتي أو سنتي زينكو دا پلاني كار سنتي أو زينكو او ديس خود رسول صلى الله عليه وسلم طريقة طول لا دلي وليشو نو موږ دا وایو چې کم سړی رفع الدین نه کوي مونځ یې صحیح دی خو بې حسابه بې شماره اجر د ده نه پاتې شو بله دا مونځ مکمل د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه ونه کړو دا اسې دا معمولي خبره ده چې ته مونځ کوې تاته په آخره کې یو سړی وایي چې مونځ دې پوره د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه نه و وړه خبره که غټه ده غټه خبره ده ښه بعض ملګری دا وایي چې کله موږ چاته څه مسله بیان کړو د مانځه ښا لکه زموږ د زاړه مونځونه او زموږ د پلار نیکه مونځونه نه دي شوي دا خو لاخه دی بعض به کوي ښه ښه صحیح شو لکه موږ کافران یو ته و مسله د رفع الدین بیانوي او دې څه وایي موږ کافران یو نو وروره نه تاته چا کافر ویلی دی نه ستا پلار نیکه ته چا کافر ویلی دی نه تاته چا ویلي دي چې تېر شوي مونځونه دې نه دي شوي نستا پلار نکتا چاویلی جلاغوی منزونه نیشی تا دی و مولانا مسئله و ریدلی دا پاگی دی عمل کو خگو من دی پیو و روست دا تا پتا ولگی دا چی خبر کمزوری دا صحیح خبر دا دا بس اگه زار منزونه اللہ استا نزایا کئی ولی نزایا کئی پوه نوی تحقیق نو او زمونږ مشران چې کوم دي الله دې ټول وبخښي هغه غریبانانو په وخت کې د علم کمی و د پوهې کمی و که هغه دنیاوي علم دی که هغه دیني علم دی یعنې زه د بعضو زه اکثر د سپین ګیرو سره دا مجلس ماله سخت خوند راکوي او ناست هم مزه د مشرانو سره کوي چې سړی ترې څه تجربه یې زده کړي سړی ترې سړیتوب یې زده کړي سړی ترې معلومات واخلي نو دی مشرانو دا خبری زا اکثر نوٹ کو ما یو مشر رات دا خبر کولا وی زمان پا وقت کی چی پا کیلی کی کم مولای سی بو دا در طول نگلت مولاو او دا اگر سر وی پالماری کی پینز کتابو نو ٹوٹل مولای سی بسر سو کتاب دی پینز علم کمی دی پا پینز کتابو نو کبا دا سکتل او کم مسئلہ با دا پینز کتابو نو بہر رالا بیا به مولوی صاحب غریب شو هغه به ګډوډو وایي تاسو ما کیسه کړې وه که نه یو کس وي مولوی صاحب پسې لاړ چې لکه زمونږ پلار مړ شو دومره جایداد دی
چې دی کې به زموږ د دې خور مثال د هغې نوم زینب دی یا فاطمه دی چې د دې به پکې ایسره څومره ایسره سي او ته یې سبا یا غریب ټوله شپه د کتابونه کتلي یو څو سره پراته سبا له ورته بیا ویلې خفه نه شي خو د زینب ما صبرخه او د فاطمې ما صبرخه ولمونږ د کتابونو کښې د هغه په دې نوم پسې ګرځېدو چې دې زموږ په کتاب کښې راغلي چې د زینب په دومه برخه دا بس خبرې مونږ ته داسې ښکاري چې نه شوه کېدی داسې خو دا درته وایم چې داسې شوي دي او اوس هم مونږ سره دې مجلس کښې مشران ناست به یي یا به مشران زما دا خبرې اوري هغوی ته به دې پته یي پخوا نه وو دا کتابونه بل دا سفرونه نه وو څوک به یعنې د خپل کلي نه به څوک ډېر په مشکله دی خوا د کلي ته تو بله دا چې بل ملا نه وو بل عالم نه وو او پښتنو د علم دومره شوق نه دی کړی زه به یو خبر وکړم په هغې به نه خفه کېږو دا یو حقیقت به وایو اوکه دوه وکه یي چا لیکلی وو دغه کتاب ورسره پروت خا د سورة الزلزال تفسیر کې د ابراهیم دا یې صاحب اوس لیدلی دي اورېدلی دي مشر دی ځکه ما ته صحیح مشرانو ته پته ده چې مولوي صاحب سره صرف یو کتاب پروت د ایمان نښه او چې دې ایمان نښه کې څه وو د ایمان نښه نه وه د جهالت نښه وه خو لکه هغه سره چې نور څه نه ولو دغه کتاب کښې مې کتو یو بهیې کې داري چې یعنې د بیت المقدس نه رسول الله صلی الله علیه وسلم اسمانونو ته په پوړی ختلی او داسې نورې قیصې که شروع دې قیصو سړیو کښې سړی حیران شي تکړه ملا چې خلاصه مونږ یې ویلي دا به پکې تکړه وو ته به یې څوک خبرې یادې په دې خبرو به نه خفه کېږو دا حقیقت وو مشرانو سره د علم څه وو کمی وو ما دا خبره کوله په هغې باندې عجي صاحب خبره شروع کړه یو خبره لکه پښتنو د علم شوق نه دی کړی خصوصا زه چې پښتانه یم چې کوم پکې یعنې مضبوط قومونو والو هغوی د دین د زده کولو ډېر کوشش نه دی کړی وجه دا وو چې یعنې یو خو چا ترغیب نه دی ورکړی او چا ورته ویلي نه دي چې علم خو کې دومره ثواب دی دومره زده کوي دومره ده بل دا چې پښتانه چې کوم قومونو نه پښتانه دي د هغوی مالي حالات برابر وو جایدادونه وو دا بچو باندې نه دنیاوي سبق به پهیم ډېر نه وي دیني سبق به پهیم نه وي دکه پټو کښې به پراته وو دا دانې به راتلی وو دا به یې خوړی وو نو علم په هغه وخت کې چا دومره نه دی کړی او بیا خصوصا هغه خلکو کې بالکل شاز او نادر دی چې کم زور واړه وو یعنې که کمزوری سړی علم وکړي هغه غریب بیا په چا باندې منلی هم نه شي نه په خبره کې اثر وي انشاءالله دې خبره کښې تاسو ما سره اتفاق کوئ خو هغه کوم چې هغه ښه قومونو والا وو ښه قومونه مراد مضبوطو قومونو والا هغوی چې دی نو علم ونه کړو نو هغه جهالت په مونږ کښې د نږدې حده پورې بلکې اوس هم مونږ کښې ډېر جهالت دی خو د مخکې نه څه یو ښه شوي یو نو مشرانو باره کښې مونږ دا وایو الله دې وبخي الله دې وبخي هغه غریبانو سره علم نه وو او مخې ته ورته داسې مولیان ناست وو لکه اوس حاجي صاحب وایي چې دغه ملګري سورة الزلزال د مولوي صاحب نه وي چې ما ته د دې ترجمه وکړه نو آیت به یې د سورة الزلزال وي قیصه به یې د ابراهیم علیه السلام کوله نو لګیا یو ځای کې دی قیصه د بل ځای روانه ده ما ته زمونږ چې کوم کلیوال مشران دي به وکړې راته یو دا قیصه کولی چې زمونږ په وخت کښې مولوي صاحب به اکثر د جمعې په خطبه کښې د لیلا مجنون قیصه کوله
ده ليلى مجنون داك يسوي وغتي رواغسته او يدخلك بوت نشبرته اغا ليلى مجنون قسم من تسي نظر رسيد لكي بكسر دروغ نوي مجنون راولك ده ليلى بزنق ودي قصته ودكي كده نشب وتني ويلي مجنون ده ليلى بزنقون باني سر كده ده جمي بخد بكي او دشو چې زنګونه باندې سر کېښود شو نو سل کاله اوده پروت و څو کاله اوده ولې سل کاله اوده ځکه چې دې زنګونو له مزه ورکړې او مجنون یو ورځ دومره وژړل دا کیسې په خودو کې روانې دومره وژړل په لیلا پسې چې هغه په یو شړه دښته کې و هغه تک شنه شو او ورسره زرغون شو دومر اخر سب د اوخ کې نه وي سیمې ټانکۍ پکې دننه لګېدلې وې چې شړه را زرغونوي که نه ښه دې قصو ته به دا خلک غریبانه ناسو ډډه به یې لګولې وه نو بیا چې دغه خلک به راووتو نو هغو به ووي یاره که دې نو زموږ دا مولا دی ده سره چې څومره علم دی که نه ته وګوره یار وي پښتانه خو دي شکن ته وګوره یار وي د کاپر زوی دی لیلا مجنو قصه درته ټوله یاد ده ته دا غریبانه غټ مولا زه دا نه وایم بدګماني نکو ما نه دا ویلي چې په وخت کې د سره علما نه وو زه وایم علما وو خو ډېر لږ او دا عام چې کوم مولیان وو هغه اکثر بې علمه وو علما او مولیان فرق کوم زه علما چې کله زه وایم هغه علما چې هغه پوه وو صحیح جوهر علما وو که هغه هر مذهب ولو هغه لږ وو عام دا لوکل مولیان او دی جمعتونو کی چی امامتی کئی دا اکثر سو تنا پوه نو پوید نو منگ چرت دا ندی ویلی چی دا پوخانو منز ندی شوی اگوی پا دی مسئلہ نو پوه اللہ دیو بخی و اللہ نو امید دا چیو بخی خو ماو تا خو پا دی مسئلہ سشو پوه شو نو چی ماو تای نکو نو بیا دا کوتاہی دا کنا ندا کوتاہی ولی کوتاہی دا ځکه چې موږ په دې مسله څه شو موږ په دې مسله پوه شو ها زه به درته یو څو دلیلونه بیان کړم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم رفلدین کړي او دغه یوم پوره کم یو د کتاب کې چې کم دی د عبدالله بن عمر دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم رفلدین کول دا پوره حدیث د مالک ابن حویرث رضی الله عنه امام بخاری امام مسلم راوړی دی امام احمد امام ابن ماجه امام ابن خزیمه ټول راوړی په هغې کې دا دی چې مالک ابن الحویرث رضی الله عنه راوي وایي چې ما ولیدو مونځ یې کوو مالک ابن الحویرث د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری صحابي دی مونځ یې کوو اذا صلى كبر مانځه ته چې ودرې الله اکبر وایي ورفع یدی لاسونه به یې اوچت کړو وإذا أراد أن يركع أو كان جب ركولته رفع يديه وإذا رفع رأسه من الركوع أو ركون جب سر وجدك رفع يديه نبي يدي توكي يقول وحدث أو بأبي مالك بن الحويرث بوي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع هكذا رسول الله صلى الله عليه وسلم ديس موز كو يعني الدنيا تلي او دې بیا په دې طریقه لګیا دی معنی ده چې دا مسله منسوخ شوي منسوخ ده نه ده منسوخ او بله دی چې د مرګه پورې پې عمل کړی دی او دا هم کشر صحابي دی مالک رضی الله عنه ښه حدیث د ابو هریره رضی الله عنه امام ابن خزیمه راوړی دی او صحیح روایت صحیح سند والی دی په هغې کې دا دی چې وایي چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا افتتح الصلاه کبر ثم جعل يديه حذو منكبيه ويكل شي رسول الله صلى الله عليه وسلم من شروكو الله اكبر ولا سنه بوجدك بيت شي ركوع تلو فعل مثل ذلك بياب لا سنه وجدك او بياب شي ركوع سر وجتو بياب دي شوكو او د دو ركعات نه شي بدريم ترى پاس هدو بياب رفل دينك بل روايه والا حديث ابو حميد السعيدي رضي الله عنه دا ده بتوجه سره ورید په کار دي دا بخاري ابو داود ترمذي ابن ماجه دارمي احمد بيهقي بغوي ابن حبان ابن خزيمه ټول راولې اغي کې دا دي چې ابو حميد الساعدي
دلسوا الصحابة الكرام وسر ناس لس الصحابة الكرام ناس تقول أو بدويك أبو قتادة رضي الله عنه بشان الصحابة الكرام وناس نو أبو حميد داويك أنا أعلمكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم زغور بتاسو طول كي در رسول الله صلى الله عليه وسلم بمانز سي بويغا دا الصحابة الكرام وطريقة چابو بده يو بل بمخي دا منزونا كول چي يو بل تمسلي جدك وس يو سلبو چا أبو حميد خبل سيبت كيا غرور تكبر كي جماعت معلومة نا أصل كي أبو حميد دا غواري جزبا دا دوي بمخي وكم نو كزما دا منز بالكل برابري خدوي براتو جاكي جلس صحابة الكرام ناستي چا او ديسي هو بالكل او كسا كمي وين نو جماعت ووي جنا دا ديزي كتا خطا شوي دوم رباقوي دي عبادت لاهتمام وركو ناغو تيوي لما پسیت زمانگ نتکڑی نتا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر زمانگ نزیاد وقتی رکڑی نی زمانگ نزیاد تابیداری نو سنگ تا داوی چی زمان منز ستاسو طولو پا منزونو کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم منز تنیج دیدی اگوی وی زبیا مویم چی نیج دیدی اگو تی فارد نو پاس دا منزو کی چی منگی ویدی دا دا گوختا پاس دا منزو کی ناغوی چی ودری دوی کلی چی با رسول صلی اللہ علیہ وسلم منزد ودری قامی رسالہ چی کبرا منزد چی ودری دو اللہ اکبر بیوی ادی طولو حدیثونو کی وردان رازی چردم سو چی نیت بیوی اللہ دی دانیت بیوی نسر تذکیر نکی او چی تذکیر نکی کلو سب اطلب دے چی بجب ویل نیت نیشت وی کلی چی با رسول صلی اللہ علیہ وسلم ودری دو منزد کبرا اللہ اکبر بیوی ثم رفع یدیه بیا بیا لسونه اوچت کرو ده وگو پوری بیا وی وی داگه نباد بیا رکو اکڑا ده رکو طریقه داوا اگه سر بیا لسونه اوچت کرو بیا چی با ده رکو نصر روچت کرو سمع اللہ و لبن حمید بیاوی اگه سر بیا لسونه روچت کرو وگو پوری منس که بیا داوی ثم اذا قام من الرکعتین رفع یدیه بیا چی بر دو رکاتو ندریم تر پاسی رو بیا برفع یدینو کرو منزی چی کلا ختم کرو اگر لسو پا محکی اس گوری چی نتیجه سدا نو اگر طولو توی فقالو صدقتا هاکذا کان یصلی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو حمید رشتیا دیوی طریقستا بلکل اقشان دسنگ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوایا ایتو سو چک لس صحب کرام ناستی لس یو بکی دانوی چی لکا ابو حمید دا خو اگر پریخو دا مرک پا وقتی تسنگ داوی جدائی کول یا دا منسوخ شیو یا لکا ابو حمید تنی پو دا کو منافقان و ببوتان روڑو پتر خونو کی دا اگی دا پارو او دیو تونوی چا ابو حمید تسد اسونو دا لکو پشان لکی وی نا وہ تو صدق تر اشتہ دیوی دیسے بعض مولیان یہ حدیث پیش کئی بس ای مسلم کے دے او غباب تم نگوری چی پاگی بانی شراح باب سے خو دے دے اگا حدیث اخیری دا تحیات پا مسئلہ کی رازی اگی کی دادی چی صحابہ کرامو با لاسون او چتاول نو تا تا حدیث پورا نوی صحابہ کرامو لاسون او چتاول رسول صلی اللہ علیہ وسلم راگے و تیوی وی دا صد مستو اسونو پشان لکی وحی اور ادھر ہم دا حدیث کنا نو اگوی بیا گلیشو دا حدیث تی دا خص صحیح حدیث تھے مارا توی صحیح مسلم کرے پا نور کتابونو کیمشتی خو دے ظلم تا گورا چیلے کمزی حدیث راوستو با کمزی ہو لگو دا اصل کی صحابہ کرامو با دا طریقہ کولا حدیث نورو الروایتو کرا گری دی شرح محدثینو دا کردی چیلے صحابہ کرام با کرا سلام کرزو کنا السلام السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم لیکن سلام صلی اللہ علیہ وسلم مدعا لا سبب السلام علیکم ورحمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیدا سکر دیر ٹیم کی دا سلام صلی اللہ علیہ وسلم لا سجد اول کو نیشتی نویگوی غلیشو وزدق حدیث مراولی تا تو بدی رفلی دینو لگی بل گورا اصل لکی دیسی ہوئی کنا دیسی ہوئی دیسی ہوئی دیسی ہوئی گورا دیسی صحابہ کرام بلا اس دیسی خوضا ہو السلام علیکم ورحمت اللہ
ما استوى سنو لكو بشان لكي فزو من قول أنا إذا لكي ديسي لكي وي رفل دين خو ديسي دي لكي خو ديسي وي نو دا خبرم سدا ها دا خبرم غلطة دا نو يرى بكار دا اللان دا كم حديث ما تاوستوي كان دا ابو حميد دا چې له صحابه کرام مخکې مونږ کو امام ابن خزيمه دا اثر راوړی امام يحيى ابن يحيى دا لوی محدث تر شوی د امت لوی امام هغه سوی دی حدیث بارکی دی توکې دی او دا به مونږ ټول حجت دی من سمع هذا الحديث چاچی وی دا حدیث واورېدو کم یو ابو حميد ده ده لسه صحابي كرام ما كيجي منجو تاس ووري كنا يوري كنا نم نوري ده بس ما كي خبر ووري ويتشاتي ده حديث ووري ده ثم لم يرفع يديه او بيم لا سنه لو جت اول ركوع تلو وحكي وركوع را باسيدو وحكي فصلاته ناقصا ومنزل نمغري وزير ده نمغري ولي یعنی بس تا لس صحابه کرام و گوهی ورکڑه چه آو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مونز دیسو تی بیام نکه نو مونز تا سیده تا خود دقا غم کی پروتی چه وشو کوا نشو وشو خو نیم گره نو زان دی دوم رستره کو او مونز دی نیم گره بل دلیل والا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ روایت تی اغه دا امام بخاری په جزر فردین کرا وړه امام ابن ماجم را وړه چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يرفع يديه اذا دخل في الصلاه واذا رفع راسه من ركوع کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مانځي کې ورننه وته ناول کې به رفع فردین کول ركوع چې وته رفع فردین به کول او په خپل انس ابن مالک بم دا کار کو سو حدیثونه شو تاسو دلیل من شماره یو هغه عبدالله بن عمر بیا د مالک دوه بیا د ابو هریره درې بیا د ابو حمید څلور او دا پنځه شو شپږم عبدالله بن زبیر وایي دې ته اوس غوږ کېدی ښه دا چې وایي د مرګه پورې کړي دي او که نه دي منسوخ شوي دي او که نه دي دا روایت دا زه چې د کوم بیانومه امام بیحقی په سنن کبرا کې راوړی دی اوس صحیح سند والا دی عطا ابن ابي رباح وایي عطا ابن ابي رباح څوک دی ده امام ابو حنيفة رحمه الله استاذ ده عطاء ابن ابي رباح وهي چه ما پا عبد الله بن الزبير رضي الله عنه ما بس شاتا منزوكو صحابي بس منزوكو نو اغبا رفلدين كول منزتا چه بكلا ودره دو ركو وخي ركو رباسي دو وخي نو ما تي تپوسوكو چه لتاسو چه رفلدين كوي ویراتیوی چی صلیتو خلف ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہ ما پا ابو بکر صدیق پسی منز کرده وقت بدا کار کرو نویماتی تب اوسو کو چی ابو بکر تاسو چی دیسی کار کروی وی ابو بکر راتیوی چی ما پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی شاہ تا منز کرده وقت بدا جار کرو و سنت تا گو رکھا یعنی امام عطاوی عبداللہ بن زبیر پسی ما منزو کو نویمام عطاوی چی عبداللہ بن زبیر دا کار کرده عبداللہ بن زبیر ویچی چا کرے ابو بکر صدیق کرے ابو بکر صدیق ویچی چا کرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا چا خوالے دے جبریل جبریل تا چا خوالے اللہ اس دن آخو ابل سرد زکم جی کتاب صدرہ پیدا کم اولا کہ امام ابن قیم رحم اللہ چی خفل نونیہ کے اشیرون کی خیری کری ویچی رچاز رب قرآن و حدیث نمتمین کی گی دا سردی مطمئن نشی ہوئی لیکن چاہ خواب بلے طریقے میں آنے رازی منگ لینا خواہ حدیث جابر رضی اللہ عنہ امام ابن ماجر آوڑے امام بخاری بجوز رفل دین کی راوڑے چی جابر رضی اللہ عنہ بمان ذکر رفل دین کول او دیوی چی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعل مثل ذالک ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر بدا کارکو عثمان رضی اللہ عنہ روایت کیشتی صحیح سند والا روایت تھی امام عبدالرزاق راوڑے عبداللہ بن عباس نے نقل دی صحیح روایت تھی امام بخاری پہ جزر فلدین کی روڑے او دغشان دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ روایت نچوز ذکر شو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نقل دی امام بیحقی روایت روڑے چی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ با چی کل منسکو رفلدین بے کول
نبياتي تبوس شو چرتاو چې مونږ کوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم کول خباز وی اسی دا بانی چې جوړي وی نه جیدا خو فعلی حدیثونه دي سری فعلی سمته دي فعلی یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم کول ما ته قولی و هيا قولی سمته دي چې ویلې چې دي کوي او دا خبره ده خزه مونږ به دا ارمانو پوره کو دغه قولی حدیث مشتي قولی حدیث امام بیهقی په خلافیاتو کې راوړی دی أغيكي دادي عبد الله بن القاسم رحمه الله وي خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم بجمعات كي منز كو بديك عمر بن الخطاب راغي رضي الله عنه زال لخلق منزونا كول نو دي خلق تيوي وراشي بما بس يودري غي أصلي بكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم التي كان يصلي ويأمر بها أديسي منز دلدركم ديسي منز تاسو توكم إمامتي كي امامتی کی رہا دیسی منزو کم چی سنگ منچ با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوا پاگئی امر کڑاو پاگئی سے کڑاو امر کڑاو جی دیسی کوای بیا مخ کی وی فقام مستقبل القبلہ قبلی تا مخ کو ورفع یدیه رفع لدین اکڑو بیچ رکولتو بی رفع لدین اکڑو رکون چی سر رفع چلکو بی رفع لدین اکڑو او وی داغ منز دے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با کوا او منگ تیویلو جی دیسی کوای قولی گئے کا فعلی دے داوس قولی دی لکه او کسر ما باز کو وی دا میخا میخا بازو نا قرآن و حدیث کی ورکا دا کر چرا میخا شتی که نا قرآن و حدیث کی نماو تا بازی روایت پایی که او خو آثار چو دیکی جاموش تا کرا جاموش میخی تا ہوئی نو چی کلا ونشوانو دی بیا دا ہوئی چی دا کم قسم میخا وا مطلب چې دا که وطنی وه که دا د پنجاب میخه وه که دا ځنګلي وه که دا د عربو میخې وي اوس به دله پکې دا ټکی هم درته ښیې مطلب دا چې دې اصل کې ستا دې مسئلې ته جوړ نه دی جوړ نه دی خو بس هغه اسې در سره اخوا دېخوا کوي زه به آخري خبره صرف دا وکړم په دې به خبره ختمه کړو امام بیهقي رحمه الله دا روایت راوړی دی عبد الملك بن ابي سليمان باغي كي دادي چه رفع اليدين دادا منز خايسته باغ روايط كي دادي او بيادوي چه وكان اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يرفعون في الافتتاح وعند الركوع واذا رفعوا رؤوسه امام بيهقي دا روايط راوله خبر بدي بختمه واذا رسول الله صلى الله عليه وسلم ملقروا با يعني ما تبجي طول ملقري ملګرو با رفع الیدین کول د تکبیر تحریمی سره رکول چې بتلو او د رکونه چې بسر روچتو او دې لفظ ته ګوره کان اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار به چا کو د رسول صلی الله علیه وسلم ملګرو یو ملګری نه یادی ملګرو به دا کار کو دا مضبوط سنت دی د مونږ ښایست دی نیکیانی په ملاویږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداری ده د صحابه کرامو تابعداری ده د محدثینو تابعداری ده او کم کسان چې دا کمزوري خبرې کوي په دې پسې او دا مسخري کوي او ټوغې کوي د الله نه دي ویری که څوک علمي ردوم وکړي موږ وایو صحیح دی که یو سړی کمزوري روایت هم بیانوي خو چې په ادب او په احترام کې بیان کړي سنتو پورې خندا خو نه ده په کار کړه مسخره ټوګه دي جوړول نه دي پکا نو په دې به اکتفا وکړو نو د قیو مسلې باره کې خبر او شو ان شاء الله روان درس کې به باقي مسائل بیانو الله سبحانه وتعالى دې مونږه پوه کی په قران او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد